تاسو ګوري ځمن دوه تاسو ته د ژوند یو مختصره شان نقشه پیش کو چې هر انسان څنګه تکلیف کړي تکلیف نه یو انسان خالی نه دی یو انسان چې وړو کې ماشوم وي هغه په تکلیف کې وي داغه تکلیف څه وي هغه یار د مشر ور ما باندې هر وخت بدماشانی کوي او هر وخت ما دګي کله مې پلار دګي کله مې مور راته خبرې کوي کله راته د سکول ماستر خبرې کوي وای خدای پاک زه به کله غټېږم چې زه دې خلکو ته چلو خیم وړوکې ماشوم د ټولو نه زیات په تکلیف کې ځکه پلارو ته غصې کوي مورو ته غصې کوي استاد ورته غصې کوي سکول ماسټر ورته غصې کوي مدرسې استاد ورته غصې کوي په لاره باندې لږ ورانېو کې دکاندار ورته غصې کوي مړه دا مو عزا یار دا څه زندګي ده هر طرف ته چې کوم دی لانجې او کنجي دي چې کور کې د پلار نه تنګې ما سکول کې ماسټر نه تنګې ما جومات کې قاري صاحب نه تنګې ما د ټولو نه زیات په لانجو سره ماشوم سر دی خوشحاله نه دی وی زمانه دا وخت به تیر شي زه به غټ شم زه به هم دې خلکو ته وخیمه نو عزتمندو په یو وړوکي ماشوم باندې هم دومره تکلیفونه شته د خپل مور نه تنګ دی دغرنګ عزتمندو چې کله دا غټ شي بس دا قیسې دې بې هیرې شي چې پلار والی وم ډنګرې والی وم بیا ورسره غم شي یار زما د دې تعلیم بس کیږي بیا ورسره دا غم ولګي او زما د دې حفظ بس چل کیږي د دې مدرسې بس چل کیږي او بس هغه سکول کې لږ کامیاب شي د هغې نه پس لا فارغ شوی نه وي بیا یار ماله به څوک لور راکي کرانه کی بل غم ورته ولګي جنی سره غم شي وای ایم ای خو مې وکړلو او فلانې تعلیم مې وکړلو اوس به ما څوک کوکی کېونه کیږي او زما خو دا قد لږ ټیټ شانتې دی او څوک وایي زه خو ډېر اوږد یم او څوک وایي زما خو د رنګه تور یم څوک وایي زه خو ډېر زیات سپین یم څوک وایي زما دا پوزه ډېره ګډه وډه ده څوک وایي دا بس چل کیږي بل غم ورسره ولګېږي د واده یو انسان د غم نه خالی نه دی خزه چې وادي اوشي هلکه اوس خو خوشحاله شه که نه بس بیا ورسره بل غم ولګي وایي یار زما بچي به وشي که ونه شي الکه ته په پیله شپه باندې دا غمونه کې او دوه رکاته مونځونه کوي هلته ورته ناوې ناستئ خدایه پاکه او خیر راته پیښ کې او یا الله ماله نیک اولاد راکې چېرته په شرم ونه شرمېږمه ملګرو ته د واده په شپه باندې ورته بل غم ولګي پہلے دا غم چې واده به مې وشي که نه پسره ډولۍ کې ناوې راله ناوې هم دوه رکاته مونځ کوي خدایه پاکه چې دا خاوند به مې څنګه وي او دې سره به زما وخت تیر شي که نه او زه چې خاوند سره یو څو شپې وکړي خوشحاله یي روزانه سار کپړې بدلئ افته بعد ورسره بل غم پیدا شي خدای پاکه دا خواښې خو مې ډېره سخته ده دا بس کومه خواښې ده چې د ښځې پته ولګېږي دا جینۍ وی خدای پاکه زما لوریانو خو داسې نه وي دا څنګه جینۍ زموږ دې کور ته راغلې ده او دا به زما دا ژوند څنګه تیریږي بل غم ولګي بچیم اوشلو د خواښې غم شروع شو خواښې سره چې کوم دی د انګور غم شروع شو پلار سره د بچي غم پیدا شو خدای پاکه دا جنې خو ډېره هوښیاره ده او دا زوی رانه چېرته جدا نه کي ښځې سره دا هغه پیدا شي د خاوند مې چې روزانه نه ځي مور سره میلاویږي پلار سره میلاویږي او دا خو زما نه شو دا خو اوس هم د مور او پلار دی ځان نه کاکې جوړ کړی دی روزانه کمرو ته ځي په دې غم کې مبتلای خوریس کی دا زمونږ غمونه دي دا زمونږ زندگی ده دا سیده کنه تاسو ټول سوچو کې هر انسان په غم کې دی د غم نه خلاصې نشته دری دنیا کسے بے غم نہ باشد اگر باشد بنی آدم نہ باشد په دې دنیا کې که څوک بے غمه دی وی با خو بنی آدم بے غمه نشته دا الله یو نظام جوړ کړی دی او که دا مشغوله نه وې او هر سړی په خپل کار کې لګیا نه وې نو موږ به د یو بل وینې څکلی وې خو په کارونو کې مشغول دي ها عزتمندو سبا چې کوم دی زه الکم بیل شي خواښم پځې شي بیا انسان سره نور غم ولګي هلکه بچی مې وشو اوس دا بچی به مې تعلیم وکړي که نه کي بیا ورسره د بچو د تعلیم را پیښه شي او زما د دې بچو به مستقبل څه کیږي زما د دې لور به څه جوړېږي زما لور به څوک وکړي که ونه کي زما دا زوی به چې کوم دی د دله به څوک څه ورکړي که نه ورکړي بیا ورسره د بچو غم پیدا شي هلکه بچو یې ودونه وشي د لوریانو یې ودونه وشي بیا ورسره د نوسو غم پیدا شي نو اوس سره د نیکه غم پیدا شي و یار تاسو لنجمار راته په دې کور کې ناشته روزانه په خبره خبره باندې ټک ټک کوي پلار می بیل دی د پلار پلارم ژوند دی مور می بیل ده ته مور مورم ژوند دی یار اخیر زندگی ده یو کس خونه دی کنه د مور مورم ژوند دی چاته ټینګ شو نو اوس سره د نیکه غمی نیکه چې کوم دی د نو سونه تنګي زمان وسی زما ته پوس نه کوي زما بچی ما ته نه راخاره کیږي دا ټول په یو یو بل غمونه کې اخته
دغه نو هر انسان چې بوډا شي بیا سره نور غمونه پیدا شي هر دا نو سیمه چیرته د کور نه ونه باسي او دا بچی برا سره سکی او دا انګیندې مې کور ته رالی دا بس کیږي نو یو انسان عزتمندو د مشکلاتو نه او د غمونو نه خاري نه دی دا که انګریزان دي که هندوان دي که سیکان دي که مسلمانان دي هر چا سره دا غمونه تړلی دي نو د غمونو نه مه یریږئ غم په هر حال کې دی چې ته چرته انسان یې هلته به غمي چې چرته انسان یې هلته به خوشحالي او چې کوم انسان د غمونو مقابله کوي دا مرد میدان دی او کوم انسان چې کوم دی راپریوزي جو گر گیا او کوم انسان جو ډر گیا وہ مر گیا او چې بس پریوتلو امرم بس دا ختم شو گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے وہی پا میدانوں کی شاہ سواران او مرد میدان خلق را پریوزی کمزور ازلو والا کسب میدان کی نرہ پریوزی زکا اغا میدان تزین انو سب را پریوزی وہی اغا معشوم بسچ عزتمندو چل زدکی دکر زیدلو چې کوم همیشه د ګټنو په خړپو سو باندې زی دا عزتمندو کلم چې کوم دی په خپل خون شي ګرځې دی کوم ماشوم چې یریږي او نه پاسیږي د دینه یریږي چې زه پرې وزما نو هغه ماشوم تک کلم نه زده کې ټول عمر شل پاتې شي او کوم ماشوم چې تکړی هغه را پاسیږي کله سر خوږیږي کله لاس ماتیږي کله خپ خوږیږي هغه یو ورځ چې کوم دی په خپل خوبو باندې ودرېږي نو د دې وجې نه عزتمندو حالات په هر چا باندې دي هر ځای کې دي حالاتو کې د ټولو نړومبې څه کار پکاري د ټولو نړومبې چې چا دا حالات راوستي دي هغه طرف ته رجوع پکار ده.